عزتمندو نن چې موږ په دې جنازه کې راغونډ شوو نو یقینا دا ډېره د افسوس او ډېره د غم او د درد خبره ده ځکه چې معرفت شاه لالا خپل ژوند چې کوم تېر کړی دی نو ټول عمر یې په دې مسلو کې تېر کړی دی په کرایسس کې تېر کړی دی او زه نن د هغه په دې مرګ باندې دا بالکل زه ګواهي کوم چې د هغه په شانتې مصلحت د هغه په شانتې د خبرو سړی د هغه په شانتې د جرګې سړی د هغه په شانتې د یو خبرې کې د ناستې کس ما چاته په خپل زندګۍ کې نه و لیدلی ځکه چې الله تعالی هغه یو سینه ورکړې وه الله تعالی هغه یو بردباري ورکړې وه الله تعالی هغه یو حوصله ورکړې وه نه په تاوان و نه په ګټه و خو هغه ټول عمر دا ویلي چې کم از کم کله یو مسله جوړه شي چې په مذاکراتو باندې حل شي په خبرو باندې حل شي د هغې څه فایده میلاو شي عزتمندو نن چې کوم دا ظلم شوی دی نن چې کوم دا جبر شوی دی چې نن هغه بېدردۍ سره د هغه په ګاډي باندې ډزې شوي دي د هغه زوی ورسره شهید شوی دی نور ملګري ورسره زخمیان دي نو یقینا دا زه موږ ډېر چې دې څونه مذمت وکړو نو دا به کم وي زه چې کله خبر شوم زه بل ځای کې یم خو چې کم ټیم کې زه منډلي ته راورسېدم نو په هغه ټیم کې چې کوم دی هغه خبرې ختمې شوې وې خو د دې مشرانو د دې علاقې سپین روبو چې کومې خبرې په تاڼه کې کړي کومې خبرې چې هلته په جرګه کې شوي دي یا هلته په روډ باندې شوي انشاءالله د هغې به موږ حمایت هم کوو د هغې به موږ مرسته هم کوو د هغې به موږ ملګرتیا هم کوو او انشاءالله زه دله دا یقین دهي درکوم چې څونه نه کېږي نو انشاءالله موږ به د دې ظلم او د دې جبر او د دې کوم ناروا چې شوي انشاءالله دې تپوس به موږ کوو ظالمانو لاس چې کوم دی هغه به موږ نیسو او انشاءالله دا درته صحیح په یقین دهانۍ سره وایم ښه په ایماندارۍ سره یم چې زموږ نه تاسو څه وایي څه منډه وایي څه کوم ځای کې زموږ ضرورت وي نو انشاءالله موږ به په یو ټیم کې په یو موقع کې انشاءالله موږ به شاته کېږو نو او کوم ناروا چې شوي انشاءالله دې تپوس به موږ کوو نو زه په اخره کې ستاسو هم بېحد مشکور یم ځکه چې تاسو کوم د مینې اظهار وکړو کوم اخلاص هم وکړو دلته مو روډ بند کړو زه د هغوی هم شکریه ادا کوم ځکه په کار هم دا دی چې کم از کم موږ به داسې د ظلم خلاف موږ د جبر خلاف موږ راپاسو حساب کتاب دی هغه د دوو فریقو کې منځ کې دی هغه چې په څه باندې پخلا کېږي په څه طریقه هغوی خپلې مسلې حل کوي هغې کې زموږ څه کار نشته هغه د هغوی خپل د فریقینو خپل کار دی خپل مسلې به یې خپلې جرګې به هغه به کوي خو موږ به انشاءالله د دغه ظالمانو لاس چې کوم دی هغه به موږ نیسو دا یو خبره کوم چې موږ له به نن سوچ کول پکار دي ځکه چې څه خلک د یو کس ملګرتیا کوي څه د بل کس ملګرتیا کوي هغه په خپل حساب کتاب د الیکشن به هم کوو سیاست به هم کوو ډلې پرې به هم کوو خو داسې د ظلم خلاف داسې د جبر خلاف کم از کم موږ له یو کېدل پکار دي او زه درته ایماني خبره کوم چې معرفت شاه لا چې کوم دی زموږ رد ورکړی دی نن چې په دې جینکو کالج دلته چې کوم دا ولاړ دی نو که زه دا خبره ونه کړم نو بیا به زه خپله بیماري به کوم دا نن چې د جینکو کالج دلته په دې شمالي اشنغر کې دې ته بلډینګ ځای میلاو شوی زه ته قسمي خبره کوم چې موږ په مختلف ځایونو کې ګرځېدلي وو خو موږ له چا ځای نه راکوو دا نن چې کوم دا بلډینګ دی نو دې کې د معرفت شاه الله خپل کردار و ځکه چې حکومت په اکساله باندې ځایونه اخیستل او چې اکساله چې کوم دی نو هغه ټیم کې خام څوک ورته تیارېدل نه دا واحد د منډلي کالج چې دا په اکساله کې په 18 لک په 18.5 لک روپۍ فی جرب چې کوم دی دا حکومت ته میلاو شوی او معرفت شاه چې کوم ټیم کې اګریمنټ کړی کوم ټیم کې چې هغه خان څه واد بعید کړی نو